Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dr. Ayaz Hashmi, Neurosurgery Department, LRH, Peshawar. Nan zama da public awareness message ya da awami agahi muhim da yudasi deshadgardai baraki de ya da yudasi cancer maraz baraki de da kami chi khalku da pata nishta yani awamu da pata nalegi kudaghi andaza mung doctors ta pa yudir ghat level da اغا دهشتگردی چې دا نو اغا د موټر سایکل په شکل کې دا د کمی د وجنا چې زمنګ د پاکستان ینګ جنریشن چې کم چې راوند اباوت 60% جوړیږي اغا لګیا دی په ډیر زیات تیزی سره کمیږي نو یو خود دې سره زمنګ ډایریکټلی اغه نوجوان طبقه چې دا نو اغا متاثر شو اغي زی د مرګ اغوش طرف ته او د دې دنیا نه دغه اغه رخصتی کیږي بل دا غي سره سره زموږ اکانومي چې دا نو باغی باندې هم اثر چي دی نو په ډیر لوی پیمانه سره پریوزي ځکه چې په دې کې لکه دا غو چې کوم دی نو په علاج باندې خرچ راشي دا غو سره چې کوم ګاډي اغه خراب شي د دې نه علاوه نور چې موږ کمی خرچه یو ځای کوو نو دا انډایریکټلی زموږ اکانومي چې دا نو اغه هم افیکټ کوي او د دې اندازه مونږ ته ځکه دا چې مونږ ډاکټرز یو عوامو ته دې اندازه نه لګي مثلا یو اکسیډنټ ډی خان کې وشو یو سواد کې وشو یو باجوړ کې وشو نو هغه علاقې خلکو صرف یو اکسیډنټ ویني بیا الټیمیټلی دغه کم اکسیډنټ چې دي نو دا مونږ ته راشي نو بیا مونږ ته هغه پته لګي چې یاره د دې سره زموږ نوجوان طبقه په څومره تیزی سره لګیا ده کمیږي او زموږ اکانومي څومره چې ده نو په هغې باندې دا اثر انداز کیږي زبر تاسو دا وویما چې زمونږ سره چې کوم موټر وهیکل اکسیډنټس کیږي یا روډ سایډ اکسیډنټس کیږي نو په هغه ټولو اکسیډنټس کې یعنی 80% اکسیډنټس چې دي نو هغه د موټر سایکل د وجنې کیږي بیا د دغه موټر سایکل د وجنې چې کوم اکسیډنټ وشي نو دا موږ په مختلفو ګروپونو کې تقسیم کوو مثلا نمبر 1 یو هغه ګروپ دی په دې کې کوم چې آن د سپاٹ هغه کسان چې دي نو هغه مړ شي یا د هغو انتقال وشي په دې کې دا ګروپ چې دی نو په زیات مقدار سره دی بل ګروپ هغه دی کوم چې زمونږ سره اکسیډنټ وشي خو هغه کسان چې دي نو هغه ګروپ چې دی نو هغه د یعنی د اکسیډنټ د سپاٹ نه والا د هسپتال د رارسېدو پورې دغه کم ایریا چې دا په دې کې دا هغو چې کوم دی نو یعنی ډیت وشي او هغه د دې وجې نه کیږي چونکې هر ځای خو دا فیسلټیز اویلیبل نه وي نو زمونږ سره یعنی هغو چې کوم برین ډیمیج یا سپاینل کارډ وغیرہ یا نور څه کوم یعنی میجر انجریز دي هغو هغې ته وشي نو په ګولډن هاورس کې یعنی ویدن 6 hours هغو ته هغه ټریټمنټ پرووایډ نه کړی شي یعنی نشي پاسیرا د هسپتال نه ډېری نو یو هغه ګروپ دی چې هغه په دغې لاره باندې چې کوم دی نو دا هغو ډیت وشي بل هغه ګروپ دی چې کوم زمونږ سره هاسپیټل کې دننه پریزنټ شي خو لکه هغه هغه انجریز دومره زیاتې دومره سیویری چې په هغو باندې لکه مطلب د ډاکټر هغه قابو چې کومه ده یا زموږ سره چې کوم انسټرومنټس دی هغه مطلب هغې باندې اوورکم نه شي نو یو ګروپ په هغې کې زموږ سره چې کوم دی نو اکسپایر شي بل زموږ سره یو ګروپ پاتې شي هغه چې کوم دی نو هغو ته د عمر بر معذوري وشي مثلا هغه زموږ سره یعنی هغو ته چې ټریټمنټ انټروینشنس په هغو کې وشي هغه بچ شي او هغو ته د عمر بر معذوري وشي نو هغه یو خو دا ده چې د هغو خپل لایف کې میزري بل دا ده چې هغه په مور پلار باندې هم برډن وي بل دا ده چې یاره دغه کوم بچي هغه هم سفر شي بل دا ده چې دغه کوم وایف ته هغه غریب هم سفر شي نو دا څومره یعنی یو لویه میزري ده لکه یو کانټ ایمیجن اټ دا چې په کوم خلکو باندې راشي نو تاسو دا غي نه تاسو کوي نو اوس زه بل دې خبرې ته راځم چې یاره هاو آی ویل پریونټ اټ هاو وی ویل پریونټ اټ په دې کې مختلفې طبقې دي چې په دې دهشتګردۍ په ختمولو کې یو اهم کردار چې دی نو هغه ادا کولی شي نمبر 1 خبره د کوم کور نه یعنی کور خاندان د کوم کور نه چې ماشوم راوځي یا یو ینګ کس راوځي نو په کار داده چې دا غو مور پلار چې کوم دی په هغه باندې نظر وساتي او یو ینګ کس لږ کوم دی نو دا موټر سایکل او دا سیزونه په لاس کې نه ورکي نمبر 1 نو او بیا په دې کې د مور ډیر زیات اهم کردار دی ځکه چې اکثر پلار خونه بهاري صحیح ده کنه او مور لکه په وجبانه هغه هغه شی مسلې جوړ شي او هغه دا ټول هغه چې کوم دی نو بیا ریسپانسیبل هغه زیات راځي په کار چې مور په دې کې ډیر زیات اهم کردار وکي دویم خبره چې کوم دا زمونږ سره چې دا ماشومان یا دا ینګ نوجوانان چې کوم دی هغه کالجونو ته ځي سکولونو ته ځي یونیورسيټیانو ته ځي نو په کار چې دا هغه کوم لیکچرز دي اساتیزه دي هغه د دې یعنی موټر سایکل چې کوم دی شتګردی ده د خلاف د واک انعقاد وکي د دې خلاف په مختلف کلاسونو کې هغه والی په کار چې مونږ انوایټ کی نور ډاکټرز انوایټ کی او د موټر سایکل چې کوم نقصانات دي دا غي په باره کې چې کوم دی نو مونږ د سټوډنټس چې دي نو دا خبر خپل خبر کی
دریم خبره موست امپورټنت چې دا نو هغه ګورنمنت دی چې هغه ګورنمنت مختلف داسې قوانین جوړ کړي چې دا غي په وجه سره دا د شتګردي چې کومه دا چې دا ختم شي مثلا دا چې هغه لکه هغه قوانین مبارکه بزدا وي چې هغه یو خو هلمټ شو یو د ټریپک مختلف قوانین چې دی هغه شو یو د دې سره سره د دې چې کوم لایسنس دی هغه شو بل دا چې ایج لیمټ دیس از د موست امپورټنت ون ایج لیمټ چې هغه لکه ینګ کسانو لپاره بالکل موټر سایکل از ناټ الاوډ ٹھیک لگا نا دا دا ایج لیمٹ جوڑ کی چیار کم از کم 25 ایج نہ برا کسان چی کم دی سید چاغو تو موٹر سائیکل الاؤڈ کی آگا ہم دس کسانی لگ پرس کے اسکول ٹیچر دے آگا دا پارشی یار یو ڈسپنسر دے یو بل کستے چاغا تے امیجیٹ ضرورت ہی نو بیا داغی دا پارا چلو ٹھیک دا ایج لیمٹ از موسٹ امپورٹنٹ ون چی پکار دے چی گورنمنٹ پخپلو قوانینو کی ایج لیمٹ خام خا کی دی ٹھیک دا بل دا دے چی کہ یو صرف ہیلمٹ شینو پہ ہیلمٹ ون استا سو خیال لے چیارا ہیلمٹ لگا ٹھیک دا تب استا سر بچی نو ولی تاسو سوای چیار نور انجری باغ تا نه کیگی د نور انجری د وژن اغه نشی مړ کی دے د نور انجری د وژن داغه دت نشی کی دے زمونګه هارت دے زمونګه ابډومن دے زمونګه پریپریز نور کم اغه چی دی یار نور میجر ویسلز دی دا نور ټول شی نور ادلی شی نو آی موټر سایکل لکا ہیلمټ ٹھیک تا ہیلمټ قوانین صحیح دا ډیر ښه خبره دا خو په کار د شر دی سرس دا نور چیزونه چی دین دا امپلیمنٹ شی ہیلمټ خو بس تا امیجیټ یا ان د سپاٹ دت چی کم د سر د وژن کیگی اغه به بچ کی نو ولی دا نور دې نور سر بس کې آیا دې ټول انسان ته خوشاله د وسپنې جیکټ نشي اچولې ٹھیک شو جی نو دا کم زما د ګورنمنت نه خواسته چې راځي قوانین جوړ کی او زمنګ دا ینګ جنریشن چې کم ده نو دا لکه یعنی د دې د شتګردۍ نه دا کم پټ کینسر چې زمنګ د ینګ جنریشن ته لګیدلې ده او دا روان دي ډیر په تیزی سره کمیږي نو چې دا بچي زمنګ اکانومي بچي زمنګ ینګ جنریشن بچي نو موږ به د ګورنمنت ډیر زیات مهرباني زمنګ نامي سي چې ده نو دا د بل څه لپاره نو بل دا چې کوم موټر سایکل په ډیر لیول په کم تعداد سره جوړیږي کم کمپنیز چې دي په کار چې باغو بنوم سه لیمټ وساتي کنه چې یاره لکه به دومره تعداد سره جوړول دي به دومره تعداد سره نه دي جوړول نو دا مختلف کم آپشن چې دي چې په دې باندې ګورنمنت غور وکړي توجه ورکړي نو موږ به دا غو ډیر مهرباني او زمنګ د دې میسج یا د دې بل څه مقصد نشته خو صرف دا ده چې یاره ټو اویر د پبلک اینڈ ټو اویر د ګورنمنت اباؤٹ دیز ایشوز تھینک یو سو مچ